په اول پروویدنس ټاپو کې غړې لک په قرار چلیږي، او که څوک غوړي دلته په چټکی سره یو کار تر سره کړي نو دا ورته ناسم ځای دی. دلته داندې په ګرانه پیدا کیږي او ډیر کسان د فرصتونو نشټوالي اندېښمن کړي دي. یوازینی کاروباری سرچینه په سمندر کې د کبانو نیونه ده. هر ورځ باید سار وخته له خوبه را پاڅېږم او کار پیل کړم. داسې نشم ویلی چې کار ته روان یم، ځکه دلته نه سوداګري شته او نه هم ګڼمیلتي شرکتونه، یوازې سمندر دی او بس. موږ ټول عاید له سمندره ترلاسه کوو، که قانوني وي او که غیر قانوني پروای نه لرو. له دې سره چې ځینې یوازې د کب نیولو په سپېڅلي کار بوختي، خو کله ناکله د ټاپو نور اوسیدونکي بیا د مجرمانو ډلو لخوا لمسول کیږي. ډیری یې د نشه یي توکو قاچاق کوونکو سره کار کوي او جنوبي امریکا ته نشه یي توکي قاچاق کوي. خو له سمندر غاړې او لارو کوڅو د سر او موسیقۍ غږونه راپورته کیږي. په دې سیمه کې د غږ ثبتولو نوې سټډیوګانې جوړې شوې دي چې ځوانان په دې برخه کې خپل استعداد ښوولو ته هڅوي. زه فکر کوم د موسیقي دا سټډیوګانې د ځوانانو لپاره یو لوی فرصت دی. دا یو نوی کار دی. Que ya no me dices te quiero. Será que el amor entre I write about how guys زه د نارینو په اړه لیکم چې له ښځو سره یې چلند څه ډول دی. دوی ښځو ته په ډېره ټیټه سترګه ګوري، او پوهیږم چې یوه ورځ به هر څه سم شي. هغه ورځ به په دې ټاپو ښځې واکمنې وي، ځکه دا ټاپو زموږ دی نه د دوی. د ټاپو مذهبي سندرې د دې ځای د خلکو لپاره خوندورې دي، او دلته هر ورځ لکه د اونۍ د وروستۍ ورځې په څیر آرامه تیریږي.